أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شكدا قرآن دادت أعوذ بالله وآيا نور كتاب دفر أعوذ بالله نهي بسم الله دفر أعوذ بالله أم بخدا قرآن فكشف بس الله جل جلاله وزهك قناع الانغلاق قناع لبرتي توي بردي توي دلتا مراتنا أغد تستر دي چه کم سیز پا پت شوی نپس لده کو اللہ آغا پرده ده بندوالی عن آیات محکمات ده آیاتون محکمانا آغا آیاتون محکم هن ام الكتاب چه ده اصل ده کتاب ده و اخر متشابهات آنور آیاتون متشابه دی هن رموز الخطاب ده رازون ده خطاب دی تا سوائے قرآن کریم پر دو قسم دے و سورت آل عمران کے اللہ دوانا قسمیں ذکر کری دی یو اغد چھ معلوم المراد بھی اغیتا محکم ہوئی بل اغد چھ غیر معلوم المراد بھی اغیتا متشابہ ہوئی دا دو قسم دی دے دا دوانا بل بل بیان کی چھ یو معلوم المراد محکم او بل غیر معلوم المراد متشابہ اللہ جل جلالہ دے دوانو چکم دے وضاحت کڑے کشپا نوازہ کو لرکڑا آغا پردہ دا بندواری عن آیاتین دے آیاتونو نا چکم محکم دی محکم آیاتونو نے پردے لرکڑی نو آغا سپا سپا وضاحت بیان کئی اور سڑے مراد بانے پوئی گی او دے تبولیشی ہن دا چکم دے نو دا سیشیر محکم دا ام الكتاب دا اصل دا کتاب دا زکر چه عمل پا دے محکم کی او دویم قسم آیتون و اخرو متشابهان اغا متشابه دی او دیتا رموز و یود خطاب زکر دا دا اللہ دا پیغمبر منز کی یو راز دے پا دے ارسڑے نبوئی دا خو معنی شولا پا دے عبارت کے دے اشارہ کی استعارات ہوتا قرآن مقدس دو قسم شو یو محکم او بل متشابه دا محکم آیاتون چه کم دے ذکر گئی نو پا دے کے استعارہ ذکر کرے دو قسم دا استعارے ویلیشی یا دا سی ہوا ہے آیاتون محکم دا مشابه کرے دا بشبہاو قیمتی سیزون سرا آیاتون محکم دا مشابه کرے دا ملغلر سرا او قیمتی سیز چیوین دا خلق پٹ ساتی ملغلر چی چا سیر سنگیر پٹ ساتی تا تا بناشناخ کاری دا روپیہ قیمتی دی که بیکار دی انتا سو یا بلتا خواهی روپی تا تا دا پتا نشتا چه ماسر سبن زکر مام پتی پا جگه که خلی دی بٹوا که دی مولا پتی پا بٹوا که خلی دی بلا پا بٹوا که پتی که خلی دا قیمتی سیز دی کم سیز چی قیمتی نغسن گئی خلک پت ساتی نو دا آیتون محکم دا مشابه کرو دا قیمتی سیز سر چه ملغلری دی اوشوی پا خبر او ملغلر خلک پت ساتی پا دے نکوئے گی نو دا بردو سر یوزے کا دے مشابہ کا دا روپو سر روپے خلق پا بھی ساتی لہذا آیات محکمات دا مشابہ شولا او فرائد دا مشابہ بھی شولا او روپے دا مشابہ بھی شولا نو ذکر دا مشابہ دے چی آیات محکمات آیات محکمی ذکر گو کنا ذکر دا مشبہ دے و ترک دا مشبہ بیہی او ذکر دا مشبہ و ترک دا مشبہ بیہی دیتا استعارہ مکنیہ ہوئی او ثبوت دا لوازم دا غروبو سر لازم دے چی خلق یہ پٹے ساتی گورا تھا پٹے کلی پٹوا کے لکے خلی قیمتی ملغلر خلق پٹے ساتی جے کم دے نو لازم وہ سر پٹوا لے دے نو قناع الانغلاق انغلاق دا قناع ذکر کول ثبوت دا لازم دا مشبہ بھی مشبہ دا پارا آیات محکمات مشبہ و دا پارے انا ثابت اکڑا ثبوت دا لازم دا مشبہ بھی مشبہ دا پارا استعارہ تخیلیہ اور ثبوت دا مناسبات دا مشبہ بھی مشبہ دا پارا دا ترشیح ہوئی نچہ ار کلا دا ملغلر قیمتی پرتر پٹکڑی مناسب دارا چی تیرا والا اخکارے کا نوز بتالا پیدا در کئی نو مناسب دادا چی دا روپے دے پدے بڑھو کی پوٹی کڑی دی دا لگی راخکارا کا نو چی دے راخکارا کڑی نو ارتا بے ویسی بازار تا نو غٹ خرگوزا با پیوالی بے بوتا کیم دی نو سما سما پیوالی
مناسب ښکارا کول دي ښه دا روپۍ چې په کومې پټې کړي دي که نه نو مناسب د هغې ښکارا کول دي دا یو مثال د ملغلرې چلو نو ملغلر به ستا ذهن ته پرېوځي یا نه تا ته به د روپو مثال وایي که نه نو مناسب ده چې دا روپۍ ته را ښکاره کړي نو هلته به ته یو شپږ سوه ورکړي نو په هغې به د سي یو کیلو غوښه والي نو دوی به درته ورته چې کوم دی په دوه زره باندې نو خیر دی په اته سوه به یو پاو غوړي به د سوچه والي په دې کښې به اوس وترس خیر چې کوم دی نو پیدا به درکړي خو چې تا د روپۍ ښکاره کړي نه یې څه پیدا ورکوي مناسبو سره ښکاره کول دي نو په کشافه کشف ذکر کول کشف ذکر کول دا مناسب ذکر شو وینیم سره نو کشف سره مناسب شو مناسبات د مشبه بهي ثابتول د مشبه دپاره استعاره ترشیحیه دا یوه استعاره دویم داسې ویلی شي آیات محکمات دا مشابه کړي دي د ناوې سره آیات محکمات یې مشابه کړي د چا سره د ناوې سره او خلک چې ناوې راولي نو مخې کولاو وي تماشا کوي داسې ګوري که نه پټ مخې راولي لازم د ناوې سره پټوالی خو چې ناوې یې ښه دې وخت کښې ته خلک ودونه کوي ناوې ته کېنولي هر سړی ورته تصویر وباسي دا ناوې نه ده ډمه ده دا ناوې نه ده دې وخت کښې خو ډمان ده ډمې راولي د سړي بچی چې کوي نو هغه چرته هم داسې نه کوي ښه نو ځکه خو ستا اعتراض وارد نه دی چې ګینې خلک ودونه کوي نو هغه خو هلته په شادي حال کښې کېنولي ته هم راځي خوا ته ورسره کېني تصویر وباسي بل هم راځي تصویر ورسره وباسي بلې ځان سره وانۍ چې کوم دی کله را پاسې یو دوه لاسه په کښې هم ورتئ دا ناوې ده لکه مونږ خو د ناوې سره پټوالی لازم دی هغه ناوې خو ښکاره ده نو دا ناوې نه ده دا ډمه ده او ډم ته ودېږي دا ښځه نه ده دا خو ډمه ده نو ځکه هسې نه چې ته را باندې اعتراض وکړې نو چې ناوې راولې لازم ورسره څه یې لکه پټوالی لهذا آیات محکمات مشبه ناوې دا مشبه بهي ذکر د مشبه چې آیات محکمات تب د مشبه بهي استعاره مکنیه لازم د ناوې سره قناع لوپټه ده چې لوپټه به ورته په سر یې مخ بهیې پټ وي کور ته بهیې راولې نو ځان ثابتول د لوازمو د مشبه بهي چې قناع د مشبه دپاره چې آیات محکمات استعاره تخیلیه او مناسب رساده چې ته ناوې کور ته راولې په کمره کښې کېناسته نو چې بیا ماسخوتن په دولس بجې راشي نو دا لوپټه به وله کولو کښې نو تماشا به وله کوې تا اوس مناسب دي ښه نو کشفه ذکر کولو سره مناسبات نو اوس څه شی شوله ترشیحیه پوه شوې لکه دا دوه استعارې دي ښه جي اشکال پیدا شو چې ته کشفه لرې کړه هغه پرده د انغلاق نو ګوره ما ته وایي آیاتونه دوه قسمه دي یو متشابه غیر معلوم المراد یو محکمات معلوم المراد نو محکمات خو مراد معلوم دی نو دې سره کشف ذکر کول این چی معنا میداره ده خو هسې هم واضح دي یو شی چې واضح وي هغه دوباره وضاحت خو نه غواړي نو کشف ذکر کول د آیات محکمات سره صحیح نه دي آیات محکمات خو معلوم المراد دی مراد ښکاره دی هر سړی پرې پوهېږي نو ته به کشف مضاحت یې پکښې راوستو کوم ځای کښې هغه خو واضح دي د دې نه دوه طریقو سره جواب کوی شي اول داسې ویلی شي چې مراد د دې نه چې کشفه یو هغه کشف وي چې اول پکښې ابهام وي بیا وروستو کشف راشي او دویم هغه کشف وي چې د اول نه مکشوف وي دلته د کشف نه مراد دا ده چې اول نه مکشوف نازل کړي دي په کافیه کښې تاسو مثال وایې یو سړی بل ته وایي زیق فم الرکیه نو زیق فم الرکیه د کوی خوله تنګه کړه نو داسې معنی نه ده چې یو ځل خو یو کنستې غټ ببی وروسته را تنګې بیا نه را تنګېږي بلکې زیق دا معنی اول نه تنګه شروع کړه کوی خوله چې شروع کړه ګوره تنګه شروع کړه ښه نو دغهرنګې دلته کشفه څه معنی اول نه د آیات محکمات نازلو مکشوفا کشفه اول نه نازلو مکشوف یو جواب دویم جواب دا دی که وروستو کشف واخلو نو بیا معنی دا ده چې د کشف نه دا معنی هغه وهمونه چې پیدا کېږي کله آیات محکمات کښې داسې خفه وي چې هغه جوړه د دلیل نه وي کله داسې خفه وي چې هغه جوړه د دلیل نه نه وي نو کله په آیات محکمات کښې خفا عن دلیلین وي او کله خفا عن غیر دلیلین وي نو په محکم کښې خفا عن دلیلین خو نشته خو خفا عن غیر دلیلین دا خو شتې
یو سړی نه پوهېږي نه هغه به شوبه کوي دلته کشف نه مراد هغه خفا ده چې دا پیدا وي ناشئتن عن غیر دلیل هغه قم لرې کوه سره نو فکشف پس واضح یې کړو لرې کړو هغه پرده د بندوالي عن آیات محکمات د آیاتونو محکمونه هن ام الکتاب د اصل د کتاب دي و اخر نور متشابهات هغه متشابه دي هن رموز الخطاب دا رمزونه او رازونه د خطاب دي تعویلا و تفسیرا الله د هغې وضاحت کړی تویل او تفسیر سره و ابرز الله ظاهر کو غوامز الحقایق غوامز الحقایق غوامز د غامزتون جمع د پټ څیز ته وایي الحقایق حقیقت ما به شیء هو هو ته وایي دا اضافت د صفت د موصول ته و ابرز ظاهر کو الله پاک حقائق الغامزة حقائق الغامزة اغا حقیقت چه کم غامز پت حقیقت دین آغا ظاهر کو اولا طائف الدقائق لطائف دا لطیفی جمع دا بارک توی او دقائق دا دقیقی جمع دا تا ام آغا بارک او دیر کمزوری سیستا چه کم پتوی در تم اضافت دا سیبت موسوب تویلشی و ابرزا ظاهر کو دقائق اللطائف دقائق اللطیف اغا بارک لطائف اغا اخکارا کرو ليتجلى لهم دي دفارة واضح دوی دفارة خفايا الملك والملكوت خفايا خافية جمدا اغا پتوال دا حكومت ظاهري و دا حكومت باطني دي خلق دفارة الله كارا كي خفايا الملك ملك ولش عالم شهادة كم چه دا ظاهري دنیا دا دا تا ام وخي او ملكوت دا مبالغة دا پده ملك او دا اللہ پا کامل حکومت دا پا غائب کی دے چھتے نہیں نی نمورات نا اغا ما غا حکومت دا غائب دے لیتا جلا لهم چی واضح کی دوی دا پارا خفای الملکی اغا پت رازونا دا ظاہری حکومت اغا پت رازونا دا عالم شہادت والملکوت او اغا رازونا دا عالم غائب چکمستان غائب دے عالم غائب قیمت دے میزان دے شفاعت دے سویرات دے او دارنگی جنت دے جہنم دے داغ ملکوت دے عالم غائب دے تو امو خیدہ متا قرآن خولی دی وخبای القدس والجبروت خبای دخابیتون جمد القدس دا پاکوالی جبروت دا مبالغه دا پا جبر کی نو دوی تخکاره کی اغا پت رازون دا قدس دینا مراد صفات دا جمال دی صفات دا ثبوت دی تاسو تخبر صفات جمالیه دروخی صفات ثبوتیه دروخی ول جبروت او تاسو تدروخی اغا پت صفتون دا جبروت دا جلال دا عظمتونو لیتفکرو فیها چه دی فکرو کی پده که تفکیر آپا فکر کولو سرا دو پکی چه کم دیخ فکرو کی ومهد لهم الله پاک دوی ده پرا اوارت دوی ته اوف والقواعد الاحکام و اوزاعها مهد تمهید ولی شی سیز خوراول نو سیز خوراول دل تا مراد چه کم ده بنیاد ده تیو خبره که ده خبر ده استقر ده پرا دورا نینا خبره شروع که نو تاسی بنیاد او توخو یعنی دلائل ور توخوال ومهد لهم دوی ده پرا بیان و قواعد قواعد چه کم ده قاعده جمع ده ویلیشی بنیاد تا دوی ده پر بنیادون قوخ ولو او اصطلاح ده شریعت که قاعده ویلیشی قانون کلی تا چه ده غیر جزیات معلومی گی قانون کلی تا چه ده غیر جزیات معلومی گی او طریقه ده معلومون تاسو کتابون که وی قانون کلی براوان ده لاز که ونیسا ده غیر تا جزیه معلومی بل لاز که ونیسا دا دا جزئی موضوع اولا موضوعی که و دا قانون کلی موضوع تا محمول که دا بس اغرا که اپو دا قانون کلی تا کبرا که نتیجه باور کش زارا بزیدون نو قانون کلی دا الفاعل و مرفوعون دا بلاس که اونیسا الفاعل و مرفوعون قانون کلی دا زارا بزید که تزید مرفوع ثابته نو دا سوائی چه کب ده الفاعل و مرفوع قیده کلی او دا زید مرفوع پی زارا بزید دستا جوزی ده دارا والا نو زیدون مرفوع اون پی زرابا زید نو دا زید چه کم ده دا موضوع و ده جوزی دا موضوع کا او آغا دا قیده کلی موضوع تا محمول کا نو دا سیوا زیدون فاعلون دا سغرا کا غن دا قیده کلی اولا غو تا کبرا کا والفاعل مرفوع فزیدون مرفوع منزا که چره ده سویلش
کل نقص منتف تمام نقائص دا اللہ نا منتفی دی کل نقص منتف عن اللہ تعالی دا قیدہ کلی دا اس دے جاری کے جزی ثابت ہے اور دا ثابت ہے چکا کہ اللہ لے سبی جسم نو اللہ لے سبی جسم دا ثابت ہے سنگے ثابت ہے نو قیدہ کلی پیولاس کی ونیسا النقص منتف او والجسم نقص دا جسم خو نقص دے دارا والا دا دی موضوع چه جسمون دے دا موضوع کا او دا قیدی کلی موضوع دا تا محمول کا نو کل نقص منتف الجسم نقص دے دارا رستو دا جسمون موضوع کا او نقص و سر اول گوا الجسم نقص دا مجموع صغرا او دولا قیدہ کلی روالا او تا کبرا کا نو الجسم نقص او کل نقص منتف فكل جسم منتفع دا طريقا دو ما حضرهم بيان كده فر قواعد احكامه واوزاعها اوزعنا مراد سبب ولا سبب انت تقدر وخش ده سبب ده لك غور الهرة ليس من جسين لانها من التوافين سبب ذكر شو انها من التوافين والتوافات اي علت تاتي بيان قواعد احكام واوزاعها ودار اسباب من نصوص الايات اذا نصوص الايات دون والماعها او اغيد چمكاينا چك پدي بعد برقا صفاكي ليذهب عنهم الرجس چدري كي لدي انسان ننغن ويطهرهم تطهيرا او دي پاكي پاكا ولو سرا دوي چك ده پاكين الله دا بيان کو فمن كان له قلب Thank you.